او زمانو پس ته به هم ښکلی، نو د ښکلا تلاش لټون د جمالیاتي اقدارو بیان دا افاقي قدر دی. نو زه دا وایم چې په فن کې اولیت دې افاقي قدرونو ته ورکول پکار دي، او دې افاقي قدرونو ته داسې اوس دا خبره امپریشنزم خبره بهمکو ارتسانیت چې ورته وایي امپریشنسټ موومنټ چلېدلی دی هلته په د ویژوال په پینټینګ کې یا په نورو څیزونو کې، خو په ادب کې هم شته. نو اوس دا دی چې په دې دور کې ښکلا ته زه څنګه ګورم، د هغې نه کوم امپریشن اخلم. نو دا راځي زما ذات ته، زما چې دننه داخلي کوم احساس دی هغې باندې یو اثر کېږي. نو دغه داخلي اثر چې زه بیا ځان اکسپرس کول غواړم، اظهار کوم، نو هغه به په شعر کې راځي. که زه شاعر یم په شعر کې به راځي، که زه آرټسٹ یم نو په مصور یم په پینټینګ کې به راځي، که زه موسیقار یم په میوزک کې به راځي. زه دام یو انګریز چا ویلي چې که څوک کم سړی چې د خپل ځان په باره کې لیکي، همدغه یو سړی دی چې د هر دور او د هر چا په باره کې لیکي. ځکه چې دا خو بنی آدم جذبات او احساسات او نفسیات دا خو هر چرته د مینې رنګ خو یو شان دی. نو محبت مینه ده، جمال دی، د جمال مشاهده دی، د جمالیاتو غوښتنه ده، بیا پښتني جمالیات چې زه اعلی ګڼم. نو دا زه وایم چې دا چې سړی د خپل ذات په باره کې لیکي، نو په اصل کې دغه واقعي خبره چې دغه یو سړی دی چې دا د هر چا په باره کې او د هر دور په باره کې، که ته بهرني حالات راغلي چې دا چینی نن ګران دي او اوړه نشته او دا نشته، نو نن خو دا خبرې به خلکو ته اپیل وکړي، خو یو وخت به راشي چې ابنډنس به وي، دا هر څه به وي، نو خلک به وي چېرې دا څه شی دي. پښتو ژبه چې بیا پخوانۍ ژبه ده، د دې د پروموشن لپاره څه کار نه دی شي. او لکه زموږ چې کم نسل دی، را روان چې کم نسل دی، موږ انګلیش میډیمس کې سبق وایو، زموږ لینګویج بالکل هغه نه دی. خیر چې کم نوې ټکي راځي، لکه کمپیوټر یا انوینشن کېږي، هغې سره لینګویج پروموټ کېږي. خو بیا هم دا ژبه ژوندی ساتل لپاره موږ غوندې نسل چې کم دی عوام څه پکار دی. زه خو دا وایم چې کچرې د کومونو آیډنټیټی تشخص شناخت ضروری دی، که د بنی آدم فطري تقاضا له ټولو زیاته دا وي چې د هغه د شناخت وي، د هغه د آیډنټیټی وي. او الله تعالی هم او فطرت هم دغه مقصد دی چې شعوب و قبایل خبره کوي، الله تعالی د شناخت دپاره، آیډنټیټی دپاره. نو د هر قوم خپل ژبه ده، د هغوی خپل شناخت دی، د هغوی خپل، ځکه هر قوم ځان ته خپل یو ثقافت جوړ کړي، یو کلتور جوړ کړي. او ژبه چې وي، مورنۍ ژبه ده، د کلتور د ملا تیر وي. د شناخت د ټولو نه اصل ذریعه چې دا هغه ژبه ده. نو د خپل اصلیت دپاره د مورنۍ ژبې د اصلیت او د سوچوالي خیال ډېر ضروري دی. زه دا نه یم چې نور اصطلاحات دې نه راځي، ټکي دې نه راځي، دا خو ژوند دی. دا به راځي، د نورو ژبو سره انټریکشن، د نورو قومیتونو سره اختلاط چې کم دی، بیا علمي اصطلاحات به راځي. یو شی کمپیوټر دی، یو بل شی دی، دلته نشته، هلته کې شته دی، هغه به موږ اخلو. د اخذ و استفادې او د رد و قبول دا عمل جاری وي، خو هلته خبره خرابه شي چې کم نن سبا موږ ګورو چې کله د یو سیز دپاره، د اظهار اکسپریشن دپاره د پښتو سوچا اصل اصطلاح موجوده وي، هغه یو پښتون ته نه ورځي او د هغې په ځای کې د بلې ژبې اصطلاح استعمالوي، نو دا د خپلې ژبې ځینې بېغوري ده. دا بېغوري نه ده په کار، خو دې دپاره دا جنریشن ګرم نه دی، دې دپاره دا سیستم او دا حالات ګرم دي. ځکه چې د پښتو د سبجکټ په حیث، د مضمون په حیث په سکولونو کالجونو کې نشته، د پښتو ژبې د تعلیم څه ذریعې وسیلې نشته. زه خو دا وایم چې په میډیکل کالج کې هم پښتو پکار ده. دا یو انټرسټنګ خبره دا ده چې میډیکل کالج کې زموږ لکان انګلیش میډیم نه راشي، او دغه ډاکټران راشي پښتو کې، بیا په دلته په هسپتالونو کې سرویس کوي. د تیرانا او د پارچنار نه او د سوات نه مریض راشي چې خالصه پښتو وایي، نو هغه وایي چې دغه دته دا وایي چې پښتورګي کې مې دا چل دی او دا چل دی. زما ډاکټر چې دی سبق پښتون دی، خو پښتورګي نه پېژني، هغه ته کډنی پېژني،
او دا نوم والا نه وردی یا ورته ګرده وردی یا ورته دغه وایي کډنی وایي د پښتورګي نه خبر نه لري داسې سږی هغه یادیم دې ته خو لیور نوم خو ورځي خو پارټس آف باډي کې د اوریجنل سوچه د پښتو خبرې نه ورځي نو دې که د دې مریض نه هیسټري اخلي نو ته سوچ وکړه چې هغه څومره غلطۍ کوي دغسې که انجینیر دی دغسې که استاد دی دغسې که مذهبي عالم دی هغه ته د سوچا ژبې د سوچا پښتو تعلیم په دې دا ضروري ده نمبر وړاندې خو دې دپاره چې دا زمونږ د پښتني ثقافت د شناخت له ټولو لویه ذریعه ده دویمه خبره چې نصاب کې په دې راتلل پکار دي چې زمونږ د دې ثقافت د پښتونولۍ چې څومره اخلاقي نظام دی هغه ټول په دې ژبه کې دی دا یوازې ژبه نه ده مونږ وایو که نه دا زمونږ پہچان دی زمونږ شناخت دی زمونږ یو اخلاقي نظام دی ټول اصطلاحات په دې کې دي دا ان ریټن کانسټیټیوشن د پښتونولۍ نو که دا ژبه د چا زده وي نو هغه به د پښتونو نه لرې وځي خو چې کله رو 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 د پښتو ژبې نه لرې وتل شروع شي او تاسو وګورئ په انډیا کې ډېر خالص پښتانه دي په هندوستان کې په یو وخت کې تللي خو پښتو اوس د ژبې په خیز هلته نشته نو کلچرلي هغوی د شناخت بالکل وبیل کلتور نه هم خپل شناخت پرداغېږي ډاکټر صاحب دا صدا د کوم انعام دې راکړې ماته دا چې نه خا د مرام دې راکړه ماته راکړه ماته په هر لار پنیمه کې راستون شم دومره یاره ده انجام انجام دې راکړه ماته په ودی بویا د ګلو گزارونه دا سه برخه د الزام دې راکړه ماته دې مهرباني تاسو دې مهرباني یې هر پرګلی سه تاسو والد دې نو د دوی پېسیټ باندې تاسو اغه تا او د فادر اغه څنګه دې سه یې سیټ څنګه دې وسنه تاسو تفکاری زه خو به دا ووایم چې هغه زما والد صاحب چې څومره دی نو هغه زما دوست هم پاتې شوی دی او انشاءالله د سفر به روان یم زما دا خیال دی چې د پلار چې کومې ذمهداری وي بچی چې کوم حق لري او خو دوی زما چونکې هر اولاد ته چې کوم دی د پلار یو اړخ کاری او زما خیال دی چې موږ ته خپل والد صاحب چې کوم دی بابا ټول اړخونه خپل ښکاره کړي دي نو زه په دې باندې فخر محسوس کوم چې تر نن ورځ پورې په دوی چې کوم دغه حقوق دي هغه باندې خو دوی څه پورې دي چې ما پکې تر اوسه پورې خامي لا نه دی کتلي